ټول ګټو وزارت د نه میاشتو کاری راپور له رسنیو سره شریک کړ. یاد وزارت په خپل کاری راپور کې د ټول هیواد په ولایتونو کې د کابو 200 میلیون ډالرو په ارزښت د پروژو د عملي کولو خبر ورکړ. د هغه فعالیتونه دي چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د سړکونو، پلونو او پلچکونو د بیا رغونې په برخه کې کړي دي. زموږ د ټول ګټو وزارت رهبری توانیدلی ده چې د قراردادي شرکتونو او د ولایتي ریاستونو د شته ماشینري او د مسلکي پرسونل په مټ باندې په ټول هیواد کې 912 کیلومتر سړک او 902 کیلومتر 902 عدد پلونه او 213 پای پلچکونه همدارنګه استنادي دیوالونه او معبرونه ترمیم او بیا یې ورغوي. د وزارت مسولین وایي دوی د بودیجې له کموالي سره مخ دي او د اوس لپاره ورته لومړیتوب په هیواد کې د نیمه پاتې پروژو چارو بیا پیل او پای ته رسول دي. په نوي پلان کې داسې پلان نه لرو چې یو نوی پلان جوړ کړی وي یا یو نوی پروژې په نظر کې نیولې وي. ادم دی وجنه چې حق اولیت هم دغه نیمه کاره پروژو ته ورکړی، چون په هغو کې یو اندازه خواري شوې ده که هغه تکمیل نشي نو هغه کړې خواري معبس کیږي، هغه هم در هم بر هم ځي. نو په دې خاطر موږ حق حوالیت مغه نیمه کړه پروژو ته ورکړی او لګیا یو که څه هم د بودیجې پر رابطه باندې به تاسو خبر وای، داسې د پام وړ بودیجه په الحال نه ده هغه شوی موجوده شوی، لیکن بیا هم موږ ته د امارت مشرتابه دی خونه اطمینان راکړل شوی چې انشاءالله موږ به نهایي کوشش کوو چې دغه پروژو چې په هر ترتیب باندې وي د نیمه کړه پروژو د تکمیل او ترتیب جوړ کړو. ټول ګټو وزارت تخنیکی مرستیال په هیواد کې د سترو پروژو نه پلي کېدو او خنډ لامل د نړیوال سیي او پرمختیایي بانک ژمنو نه عملي کول یاد کړ او غوښتنه یې دا وه چې یاد بانک دې په خپلو ژمنو عمل وکړي. د هغه درې بانکونو نه چې پرمختیایي بانک دی، آسیایي بانک دی، اسلامي بانک دی، دغه ده چې دوی خپلې کړې ژمنې هغه عملي کا، په خپلو ژمنو باندې وفا وکړه او خپلې شروع کړې پروژې هغه تمویل کا، ځکه دوی ته چې په مخ کې پراته خنډونه وو دوه مهم خنډونه وو، چې یو فساد وو چې هر کال به دوی څېړنه وکړه افغانستان به د فساد په دویم یا دریم قطار کې راتلو. الحمدلله هغه مسله اوس صفر ده. د فساد مسله په افغانستان کې په موجوده نظام کې صفر ده، نو لهذا دوی باید په خلاص مټ راشي، په ښه اخلاص راشي، هغه نیمکاره پروژې دوی باید تکمیل کړي. د یاد وزارت مسولین وایي د هیواد په لورو پرتو ولسوالۍ او مرکزونو ترمنځ نښلوونکو لارو ستونزه یې تر ډېره بریده حل کړي او هڅه یې دا ده چې دغه لارې هم بیرته ورغوي. د لارو په ارتباط به ووایم چې عمومي لارې د ولایتونو ترمنځ د وصل او د اتصال او دغه رنګه له ولایت تر ولسوالۍ پورې دغه لارې د ټول ګټو وزارت مربوط دي او په هغه کې موږ مخکې تفصیلي راپور وړاندې کړ چې موږ کار ورباندې کړی دی او اوس هم په روان کې هم پلانونه لرو او کار ورباندې کوو. ټول ګټ وزارت کې څه هم د خپل راتلونکو فعالیتونو پلان له رسنیو سره شریک نه کړ، خو یادونه یې دا وه چې د سالنګونو او کابل هرات لوی لارې بیا رغونې چارې به عملي کوي.